د ډیر ورونو ماته دم میسج کړی و گیفتنګ بند و هولټیج گیفتنګ بند و نو تاسو چې اراده کړی و دا زما لپاره ویاړ دی نور کومه دونه ورونه ناس ته تاسو هم ناس وای خو تاسو ونه شو هغه هم قربان مشم کاش دسی غوسه دی و تاسو کاش غوسه دی و ژر کولای بند ولایف ورته حساب ده قربان قربان سرګټ والا یو سترګي والا قربان قربان کریم کریم دوستان ما کریم تپشن ورواچول خو کریم چې دې جنې سره و دما بخیل او چې سنا سې گیم لګولې ها گیم لګولې ماری کو سره چولو مستانی مستانی ز او سره تماس نه لرم خو په انبوس کې ز په انګلیش نه پویدلم او ان شاء الله تعالی اے جنې اے جنې اے دې سړی لور شه نو هغه سره بم ز په انبوس کې وته میسج کوم ما نه په لایو کې شخصي مننه وکړه کولی نه جنہ شخصی من نو گڈی رکھے زے تر ورون تمام میسج کڑی زے تر پات دی انشاء اللہ ٹول تے میسج کم قربان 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 مش وکا وکا ٹول تے زے میسج کم دوستاں قربان مشم ټول یاران دوستان نه مننه کوم چې دا چا په زړه خاړه راغلی او چا زمونږ کامیابی نه غوښته او چا دا گیم په داسې وی ورشپ او په دغه سپورټ نه غوښته نو هغو ته د زړه صبر غواړم دا هغو ته زه ډېر د زړه صبر غواړم تاسو ته وادرې زه د زړه د تله دعاګانې کوم چې تاسو ته د خدای پاک د زړه رحم تویی کړي په دې زړه لو یو لو یو نظام لو یو برو تاسو ته د الله تعالی په زړه رحم اوبه تویی کړي چې د یو پښتون روغ پې نه ووی قربان مشم زه ستاسو نه ډېره بخښنه غواړم اوس ګیم په دونه ویورشپو او په دونه سپورټ باندې وګټلی شو ستاسو په زړه به څالي قربان مشم نو الله دې وکړي چې تاسو د خپل ناکامي په غلط سیټ وانړوئ تاسو په زړه کې دا احساس وکئ چې موږ د چا سره بدبختي کوو د چا بدبختي غواړو هغه نور هم ترقی کوي نو تاسو خیر دی دا غلط سیټ پرېدوئ او صحیح سیټ ته راشئ قربان مشم قربان مشم صحیح ده نو زه د ټولو بخیل ورونو نه ډېره مننه کوم بخیل ورونو الله مو د دغه د زړه سکون د بل طرفه پیدا کړه زما گیم خو ډېر پخه دغه باندې وشو په ډېر ورونو ما سره ډېر که اوس څلورو کسانو باندې ونه شو رانلی پروا نه کوي زما گیم خو په ډېر ښه ویورشپ او په ډېر ښه سپورټ وشو نو پلیز تاسو د زړه سکون غواړم او ستاسو دا ناکامي زه په بله طریقه بدلول غواړم په دې خاطر باندې چې پلیز تاسو د چا ناکامۍ سوچ کوئ هغه نور هم ترقی کوي نو یار پلیز قربان مشم دوستانو کریم دې کوم جنۍ سره لایف دی او لایف کې ناسې گیم کوي هم سره وش سلام سلام جوړ په خیر سلام علیکم مبارک شه مبارک شه زلبیا مبارک شه موږ تاسو ټول ته مننه کوم خوشاله اوسئ کامیاب اوسئ د مینې محبت نه دی الله اکبر سرگار نہ سلام نہ سرگر نم ڈیر قربان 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 بس ہم برا کدھر کے بھائی سنگ گئے خوب دے ہو کے کیسے بھائی اللہ نے غم مارا کا سلامت خوشحال ہے اسے اللہ نے غم مارا کا بھائی ڈیر مننا بھائی ڈانڈے والا انداز دے پوچھ لے دعوت ہے جائے خالد ہے وعلیکم ولی سلام نے کہی تھا تول ولی سلام نے کہی سہالا دے خوب دیو کو کنا دارتا ہوا ہے ولا وسا پورے میں نے کرے سٹے اس کو میں ان شاء اللہ تعالی کو نا اگر آواز نے پتہ لگی سخت رہا چھگی جڑی دی وہلی جی پوچھ ولے چھگی ایما ایما لے بپش ہوا دگا غسر تیما گیمو یہ ولے ما گیمو اندا چھگی میگ مو ولے پوچھ دورا دے مریض ہوں ما مان دارا جی بس ہے ولی سلام مان دار سم مان دار سم جوان دے السلام علیکم دے پمان او شیرینے دورنے شیرینی دورینی نه شیرینی شیرینی دورانی او خیر شیرینی بردیم دورانی ورته نشم یاد شیرینی ارکیډ هیر دنه سړی مو مو لو یو ارکیډ هیر دنه سړی بچی مننه قربان مشم شیرینی ولا ما یو وخت تا سره د مینی محبت شي سره د مینی محبت شي ای مر علی گان شیرینی ما په تاسو مخ کې د عشق کتابونه خلاص کړی خو نه وسته دا وزن نورم سیوا کړه پلیز ته ډوډۍ کم کا زیباګل پشانتي وزن کم کا
او پلیز د کنزلو او د غلطو الفاظو نه ډډه وکړه. ته زمونږ یو خپله پښتنی لایفونه ټول خلک راځي، خو چې ښه الفاظ استعمال کړي ښه به یادېږي، که بد الفاظ استعمال کړي بد یادېږي. قربان دې شم، زما دا خبرې په تا بدې مونه لګېږي. د یو حیثیت د یو ښه سړي خبره مې درته وکړه، په دې کې بستا خیر، قربان دې شم. نو انشاءالله تعالی پنشمنټ یې خلک کوي، هر څه کوي، خو چې د قربان یو خبره کوم خیر دا شی مرا لېږي. وی یو کس یو تیګه گزار کړې وه او په ډیران کې ولیدلې وه. په ډیران کې پاسپنج د پاسه پرته وه، څه وخت بعد باران شوی او باران پسې وادرېده، خوړ لاغلې او خوړ پسې همداسې داسې روانه کړې وه. دا تیګه د اسپنج د پاسه پرته وه. دا چې کله دې خوړ ته وتلې وه، دا روانه کړې وه سر باندې روانه، دې نورو تیګو لاندې مشوره کړې وه، دې تیګې ته وګوره او پاس سر باندې روانه. دا ولې بلې مشرې تیګې پې آواز کړی، که د سپکو سره کېناستې سپک به شي، که د درنو سره کېناستې درون به شي. که دا تیګه په ډیران کې نه وه پرته وادرېده، نو اوس به دا سپنج په سر څه کول افغان لوي برو. خو دا که زمونږ په شان لاندې یو ځای پرته وه، مونږ سره نو دا به درنه وه. نو قربان دې شم، نو که دا ګفټینګ او دا ویورشپ او دا هوسټینګ دا هر ټایم کېږي، او د انسان عزت بیا وادرېده چې د چا په مغزو کې او د چا په زړه کې د بد خاطره ولیدله ډیر بد. قربان دي شم، سادیا زه د ټولو نه مننه کوم دوستانو، که سادیا دا مانو دا سار او جیا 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 ډیر مننه کور دی، جیا ډیر مننه کور دی دان جیا جیا قربان قربان لو یو صاف صاحب قربان صاف صاحب دوستانو په بل طرف نن راجیک شوی خوب نه دی کړی ترس گفٹنگ کوي گفٹنگ کوي. نو قربان وشم لو یو ډیره مننه سادیا سین یې نوندال شي راځي سادیا راځي قربان قربان د ټولو نه مننه. وحید دورانی دوستانو ما هغې ته خبرې وکړې، زه د ټولو نه اول مننه کوم، خو دا ځانګړې د یو یو نوم ډېره ډېره مننه کوم. که کوم یو نوم هېر شو خیر ده، پلیز بخښنه به کوئ. منیر نه هم یې وکړه دوستانو، صفیه صاحب قربان دي شم قربان قربان. دوستانو زه به هم لاړ شم، کاش هلته ناست یې مونږ دا ستړي ستومانه مې بل خدا لکان هم راغلي د دو سره به هم ناخوا دې خوا کېږي چې خفه نه شي. زه د یو پنځه منټو دپاره لایف راغلم، د لس منټو خبرې ډېرې شولې. زه د ټولو نه مننه کوم، خوشحاله اوسئ، کامیاب اوسئ. الون بای لو یو برو، تا ته ما میسج هم کړی، قربان دی شم لو یو ولی خان لو یو قربان زه هم ولی خان لو یو الون بای لو یو قربان وشم. ټول نه ما په شخصي کې میسج هم کړی، تا ته مې کړی قربان لو یو لو یو قربان دی شم. استاسو د مینې محبت استاسو د یووالي نه ډیره مننه، قربان قربان. او دوستانو نو زه به هم لاړ شم او د کاش دې سره به شم انشاءالله تعالی. زه به لاړ شم، اوده به هم شم، خوب به هم وکم. زه ډېر ستړی یم قسم دی، زما د هر اندام بیل بیل درد کوي. نو دا گپ شپ یو دا دغه نه ختمیږي، مونږ تاسو به همدغسې د خپل مسافري کې د خپل گپ شپ د خپل مینه محبت د خپل یووالی وه کوي انشاءالله.